په کابل کې د نجونو د بایسکل چلونې سیالۍ شعار سوله ده. هغه سوله چې په رارسېدو سره دغه بایسکل چلونکي فکر کوي ممکن نور دا ډول سیالۍ ونه لري. شل کیلومتره سفر په دې هیله کوي چې دا پیغام ورسوي چې څه ډول سوله غواړي. یلدا هاشمي چې له فاریاب ولایت دغه سیالۍ ته راغلي وایي د ښځو تقریبا شل کلنې لاسته راوړنې باید د دولت او طالبانو د سولې مذاکراتو په جریان کې قرباني نه شي. دا خوست ما از دولت است که از حق و حقوق ما دفاع بکنه. قسمی که شما خبر داریم فرصه سول در جریان است. در این فرصه ما میخواییم که دستاورد هایی که تایید چندین دهه ما به دست آوردیم با دادن قربانی های گوناگون یا حفظ شوه و دیگه یک امنیت نسبی به افغانستان بیاید که ما بتونیم پیشرفت خوب کرده بتونیم. په دې سیالیو کې نږدې 1.5 نجونو له شپږو ولایتونو څخه ګډون کړی. د دوی ټولو غوښتنې د سولې په اړه یو شان دي. دوی داسې سوله غواړي چې په کور کې دننه وي. اگر مذاکرات صلح به نفع طالبان هم تمام شد، ما جوانان، ما ورزشکارا آرام نخواهد بودیم و از حق خود دفاع میکنیم و ما از دولت خواهشمند هستیم، از دولت تقاضا داریم تا حضور خانم ما در دوحه در مذاکرات صلح حضور داشته باشند. په قطر کې له دریو میاشتو خبرو اترو وروسته د افغان حکومت او طالبانو پلاوی د سولې رسمي خبرو لپاره یوې اجنډا ته ورسېدل. هغه خبرې چې له دریو اونیو ځنډ وروسته به بیا پیل شي. که هم تر دې دمه د سولې احتمالي هوکړې ته له رسېدو وروسته د ښځو د حقونو او ازادیو کوم څرګند تصویر نشته، خو طالبانو ویلي چې دوی د اسلامي شریعت او افغاني دودونو په چوکاټ کې د میرمنو ازادۍ ته ژمن دي. د طالبانو د واکمنۍ پر مهال نه یوازې دا چې د دا ډول سیالیو جوړول ناممکن و، بلکې نجونو ته ښوونځي ته د تګ اجازه هم نه ورکول کېده. د دې سیالیو غوره لوبغاړي به ملي ټیم او راتلونکو بهرنیو سیالیو لپاره ټاکل کېږي. هدف له همدې سیالیو دا دی چې زموږ د ښځینه لوبغاړو استعداد ډېر کړو، نورې ښځینه لوبغاړي فدراسیون ته راجذب کړو. همدا همدې سیالیو په لاره اچولو څه موږ وکړو چې لوبغاړي مو آماده سي او د دې ځای څخه د افغانستان څخه بیرون و بهرني سیالیو ته آمادګي ونیسو. اوس پوښتنه دا ده چې آیا په افغانستان کې د سولې تر احتمالي هوکړې وروسته به افغان نجونو ته اجازه ورکول شي چې په بهرنیو سیالیو کې برخه واخلي، او آیا د افغانستان د نجونو د بایسکل چلونې ملي ټیم په نوم کومه اداره به موجوده وي؟